گرانو مینوالو السلام علیکم د پښتو سینما قابل ذهین او د کامیاب فلمونو کامیاب ډایریکټر کیسر سنوبر د خپل د یو نوی پښتو فلم اعلان کو چې دا غینوم د ناصر ناصر جی ها او نن به مونږه دوستان په دې موضوع خبره کو چې ناصر فلم کې سدي ناصر فلم به کله راځي او د ناصر فلم په کاسټ کې څوک شامل دي خو دا غینه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست ده کوم ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دي سبسکرایب کړی تازه ترین ویډیوګانو لپاره اپډیټ لپاره تبصرو لپاره بریکنګ نیوز لپاره زموږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ ډیره مننه ډیره شکریہ ګرانو دوستانو خدایتکار کیسر سنوبر د پښتو فلم انډسټری په قابل ډایریکټرانو کې د شمار کیږي غوبل شلک دستور خان دیکان سنگین وخشی تورې تنبی پښتو بسکټم اپلاتون تندر د اسمان او داسې نور بشمار فلمونه جوړ کړي کم از کم د یو مختات اندازې مطابق کیسر سنوبر 70-75 فلمونه جوړ کړي دي او اوس یې اعلان وکړو چې زبا په شاهد خان باندې په جهانگیر خان باندې او په اداکارا مهک نور باندې د پښتو یو فلم جوړوم او د دې فلم شوټینګ با ډیر زر چکم دی شروع کیږي د فلم نوم دی ناصر او په فلم کې با سپر سٹار شاهد خان سپر سٹار جهانگیر خان او اداکارا مهک نور چکم دی کار کوي د پښتو فلم ناصر باره کې هدایتکار کیسر سنوبر ویلې دي چې د فلم کہانی ډیر زبردست سره او اوس پر مونږ چې کوم کہانی لیکلې ده غالبا چې په دې کہانی به اوس پورې د پښتو په جبه کې فلم نوی جوړ شوی هدایتکار کیسر سنوبر وی چې د پښتو فلم ناصر مکالمه ډیر زیاتې چکم دی زبردست دی ډیر زیاتې مضبوطی دی او داسې مکالمه ول مونږ لیکلی دی چې خلک به حیران شي په مکالمه باندې کم از کم کیسر سنوبر وی چې زمونږ دوه میاشتې چکم دی مسلسل ټایم ولګید وخت ولګید کیسر سنوبر وی چې د پښتو فلم ناصر چکم دی میوزیک په مونږ په میوزیک ډایرکټر شاکر زیب نوشیروی باندې کو ځکه چې میوزیک ډایرکټر شاکر زیب نوشیروی مالا مخکې خوم د پښتو فلمونو میوزیک چکم دی کړی دی او زما په فلمونو کې د میوزیک ډایرکټر شاکر زیب نوشیروی میوزیک غانې اوازونه خلکو ډیر زیات خوښ کړی دي هدایتکار کیسر سنوبر وی چې پښتو فلم ناصر کې به د هیرو کرکټر چکم دی دا سپر سٹار شاهد خان ادا کوي ځکه چې دا یو اکشن کرکټر دی او د اکشن کریکٹر د پاره ما انتخاب چکم دی سلیکشن چکم دی ما د اداکار شاهد خان کړي دغه سی په فلم کې د ویلن چکم کریکٹر دی دا به چکم دی سپر سٹار جهانگیر خان ادا کړي د دین علاوه د فلم چکم هیروین دا هغه اداکارا مهک نور دا کیسر سنوبر وی چې اوس پورې ما 70-75 فلمونه جوړ کړي دي او ټول فلمونه په باکس افیس باندې ډیره غټه کامیابی حاصله کړې ده خو زه د ناصر د سکرپټ نه د مکالمو نه چې کوم دی ډیر زیات متاثر درې میاشتې مونږ د دې فلم په کہانی باندې کار کړی دی او دې کہانی کې چې کوم دی د معاشرې هر یو رنگ موجود دی د سماج هر یو رنگ موجود دی ډیره بهترینه کہانی ده ډیره دلچسپ کہانی ده او ډیره اثر انگیز کہانی ده کیسر سنوبر وی چې ډیر زر به چې کوم دی نمونږه په مانسیره کې په افټ آباد کې په شینکیاری کې د پښتو فلم ناصر چکم دی نو شوټنګ به سٹارټ کو او په دې شوټنګ کې به سپر سٹار شاهد خان سپر سٹار جهانگیر خان اداکارا مهک نور او نور چې د پښتو سینما کم فنکاران دي هغې به چکم دی نو شوټنګ لا راځي مونږ به د شوټنګ کار شروع کو او کم از کم زموږ دا فلم به د دسمبر د میاشتې نه مخکې مخکې چکم دی مکمل کیږي او دا فلم به مونږ ډیر زر چکم دی نو په سینماګانو باندې ریلیز کو کیسر سنوبر وی چې یو بهترین فلم د پاره بهترین سی چکم دی هغه کہانی او مضبوط ډایرکشن دی او زما په فلم کې به خلک په دې فلم کې یعنی ناصر کې به زما ډایرکشن هم خلک وویني او بهترین کہانی بهترین مکالمې به خوم وویني خوم دې سره ګرانو دوستانو زموږ دا ویډیو سر ترسي ستاسو خدمت کې پر بیا درخواست کوم ملګرو چې سپور زموږ چینل نه سبسکرایب کړی تازه ترین ویډیو غانو د پاره اپډیټ د پاره تبصرو بریکنګ نیوز د پاره زموږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ ستاسو ډیره مننه ستاسو ډیره شکریہ اجازه غواړو د الله په امان.